اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگلی دلتے پیر بابا رحمت اللہ علیہ دربار تھا اور دا گولون بابا سر ناسو اور گولون بابا نا سا معلومات حاصل ہو نو دا دے گولون بابا ہاں بابا جان او ایتا دا کل ندا سے دے ملنگے لین تر آگلے ما خو یرا وخو دیرو شو دو دا سو نشی میں لے لکھا دا ماشمانو مر رکھنا جی دا دا خبر ماشمانوی خو تقریباً دا سن با ساتھ خیری میاشوا دسمبر ہو دا جنوری شو رہے کرتا سن تری ساتھ چیزے رالے ما تلتا پیر بابا تھا نو دا پدے بی دو کے نو کرو ما یا لس کالے میں پدے کم تیر کری دی صحیح دا دا رخلا پلا پا کراچے کے وا اور دل تو اسلام آباد کے منہ کار کہو دیکھ ہم کار کہو آگاہ یو دم میں بس آس میں ڈر رہا اچھا چھو میں ہوتے میں بس اخلے نے میں کہتے ہیں میں گوڑا شریف تھا بس آگاہ ذر رہا مانے کے لاس رہا لکھ کل کہو دا مسلمان رہا خود ہے دے دا گئے ہوکو بس دیکھ یو ڈاٹر کنے میں کنے چھو آگاہ یو گھنٹہ دو گھنٹے بھی سرل تالا چیوے کو لکھا نا پھا دیکھ اٹھ رکڑا گئے چھ اٹھر کرا گئے کہنا اگر وہ تو تلاشی کہ کہنا بس ارے وہ تو وہی دا بابا وہ گوڑا شریف پتہ کہ کس کے اوزا تلاشی یار تو یہ کہنا کا کیا ڈریور کم خوش آمد جمع اکڑا چاہ لار بانی چاہ ڈیرا بانی اکڑے گوڑا شریف پتہ کہ کس کم یہ پنجو روپیہ میں رکھ رہے بس اب ماں تو اٹھو چلو میں کیوں اٹھو کیوں اٹھے پتہ چلو چلو اٹھو ماں ہوتے میں تو لنگر کو نہیں آتا آپ کا روٹی نہیں کھاتا ہوں بس دربار میں چلو اٹھو ابھی پولیس کے حوالہ کرتا ہوں بس ماں ہوتے میں چلو نہیں جب اٹھے تو کدھر جائیں چلو پیر بابا جاؤ بس آخر نہ بارہ پاس خیر ماں بھائی جاؤ سب پتہ لا جوڑے بارہ وہ تم داس چمن ہوتے تھے پاگے کی کبڑ ہوئے ہو کند ہوتے پکے ہو پاگے کی کہنا سم وہ میں جل لو خم ہو جل لو یہ خدا پا کما دس پلان جوڑے لنگر تن وردم ڈوڑے نہ خم پریدی مینا ہے اس نہ سے یو گھنٹہ خم ہو جل داس ہو ماں بیا میں یہ لگا تب ترک میں نہ دل تو اس ماں خام وشی پا وشی دا بیا رو تم چھر وہ تم بیا رو تر وہ تم چھر وہ تم گاڑی ماری ہنرا دی بیا دس نہ سم یو ٹر یا گئے لے بس گاڑی والا نو روانو بس پیر بابا پیر بابا پیر بابا ہے ورو ختم ہوتا پوبان پر کت بنیو پہ ٹکٹ ہو بس ختم گاڑی تھا دس سر نہ وقت ہو خیر خوشپا میں اکڑا اٹھڑ کے میں روڑے موڑے اکڑا خوشپا میں اکڑا یا سار شو کرنا اور یخنیم ہوا او یہ ہوٹل کے سب ناسے ہو بیا ما ہوٹل کے نہیں سمجھے نری سادر ہو سر بس اگر میں دی جمعہ کیا ہو سر را گوند بابا کے پرو تو یار ما داش پا کو ما او سب بازم کہہ رہی یار مالا چرتا نہیں رہ گئے داش پا کو بیا سب بازم سب یہ سدوش پہ میں ہوئے جی بس بیا دلتے ہو دی کمرے کے کابل بابا ہو اللہ او دا کمرے ٹولے خوش ہوئے یہ اس بجے کمرے کے لگا ٹولے خوش ہوئے لکا دریاست حکومت ہو کنا جی جی بس کہنا سم اب اگر یو بلو دے چار سدی ہو کسو ماں سے لکھو اتنے رقم دے میں تو ہو چار سدی میں چار سدا کی رقم دے میں درگاہ میں کلے وہ تو داغے ماں اب یہ داخ من کے لیے والا ہی وہ میں اتنے رقم دے وے کلیا سے ماں بوبا کلیا سے تو تحصیل کی ہاں ہاں ماں سے تو سمبل کم دے کہ ماں سے لنگر چلا تھا آپ لنگر کے بہو بیا ما ته یو کا یو خبره ته کوم دا دی ملنګ بابا دی او هغه سره دا کا چل روړی وځي په غوړی او هغه سره دا شه یاره مې ملنګانو یاره کې ملګه خیری بره ته وګي نه نه هغه نه نه خیر ولا نه دی خیر خو خیر ولا خو نو بیا له هغه سره ولا نو یو درې شپې مو سره وکړې نو هغه به وځي په وړې زه ونه سم بیا مې دا وکړې لکه خدای دې ما به خو بازه ګوره دا مشر سړی دی دی وځي پیر اړ یو ته بې غیرت هو ته ناسې وته او تی خوري بل به ته وایې ما بابا که خفه کېږې نه دا وځي پیر بدل وایي نه نه بچې ما کو ګورې ما دې ته را نږدې نه شي
بیا به ځان خلاصې نو به خلاصېږې. ما بابا داسې غواړم او نه غواړم وس بیا نه نه دا د ما نه زیات تکړه نه نه شي خلاصېدې بیا. خیر خو که زه شوم که هغه شو خو ما ورته ادا کړه او زه د سپید چې به هغه دی که به م غپ اورېدې که نه زه به بیا نه تلم په هغه طرف چې څوک به راغلي نه وو د سپید غپ نه دومره یارېدم او دې خلکو بهارې او کور بس پې ساته خود تغلس پې بیا ساته بس هغه یو دوه شپې خو راته کورونه راته دا په دې به دا تللې داسې به راتې داسې به راتې ګرځې به بیا به راتې ما وی ښه هغه سپي وو هغه او سپي به دا سپي چې لرګې به د نخوله کې ونیو که نه بیا به راښکو او څه به مخکې شي څه به روسته شو بیا به ما ځان سره دوه لښتې وړې یو به مخکې واده بل به مې روسته دا کوله او هغه کور نه به مې ډوډۍ هم څه پتهغون ته ژر به مې جولای کې واچوله بس بیا به د چړې شي به ته خو دوه لښتې ساتې وایي د سپو نه یارېږم خیر بیا ورو ورو ډک شوم بیا به مې یو لښتې وړه بیا ها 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 بس بیا او بیا بابا چیله شو ما ته یې که بچې ما سره پاتې کېږي نو زه بیا چیله کېږم ما نه زه سره یم بس بیا چیله شو دلته نو هغه به درې میاشتې چیله وو او صرف ماښام به مال یو دوه پیدا چې پخوله او ډوډۍ به یو نوړی غوندې خوړه وسره نور به بیا دخه شو ما پشمنډې مې صرف یو ګیلاس اوبه وڅکلې درې میاشتې به چیله وو بس هغه سره شو هغه به بیا به زه نو چې چیلې نه به راووتو نو هغه به لا یو پیره موږ روان وو چیلې نه راووتو نو دې غاړې چې موږ تلو نو سپلی شاپ پورې تړې سادر پورې پیاده پیره بیا ته چې ورسېدو او سلام مو پیره بیا کښې وکړه نو ما هم بیا ما د سپلی شاپ پورې تړلي راشې ټیم وتړه شاپ پورې د پیرې بیا نه چې کله راووتو نو هغسې ما ته وکړه ویلې که سپلی نه څه کړې ما شاته مې ته وی خدای دې پخیر که پخو که نو سپلی مې پخپو کړې وی ما څه زه چې څه کوم ته نه شو کولی نو تر خزانو پورې به هغه سپلی نه پخپو کولی هغه وایي د پیر دربار له زما سپلی څنګه پخپو کړم ښه نو د دې ځای نه موږ به سار روان شو او ما سوتن باندې ته خزانو ته پیاده رسېدو پیاده مردان ته مردان نه نه شپږ میلا خوا خزانې دي بلکل ما سوتن موږ پیاده رسېدو دې دن بیا به هلته یو درې شپې وکړې بیا به مزو بابا لاړو نو بیا به هلته مزو بابا چې کله راتلو ځای نو بیا به راتلو هسې به نه راتلو خو هغه سره ملګان وو او هغه به داسې ملګان وو چې هغه به هغې په شا بیا ګرځو او دغه بیا کوو که نه نو ما ته وی او ما چې به د چرسي نوم واورېده که نه نو ما وایي چې دا سړی زه مړ کړم دومره به ته دغه هغوی به ټولې چرس کړې یو غټ چیلم وو نو هغه به چرس بیا څکلی او دغه بیا ډکه دم به ولو ګېر چاپېره به کېناسته هغه ما ته وی وی بچې وی ګردي چې چیلم څکي که نه نو دې سره به دا ټایم کښې خبرې نه کوې که دغه وخت کښې ته ووجلې بس بیا مړ ختم یې بیا تپوس څوک نشته ما وایي ښه نو به دې به زه به داسې لرې کېناستم نو دې چې به چیلم سره دم به یې ولګوو که نه اخیری به دغه شو نو بیا به یې وټوخله نو سر به یې داسې کېښوده یو سر داسې غلی ناست وو نو بیا به یو به پکې بری نو بل وایي ستا دې پې نظرې نو بل به وایي که سحر یې او که مازیګر یې نو بل به پکې وایي منکر دې ته بهار یې ښه نو چې بیا ډېر به وو که نه نو بیا به هغه بل به وایي یار دې تازه یې نو بل به وایي که سور یې او که پیاده یې خو چې تازه یې خوشحاله یې بس بیا ډېر ډېر خو دې بیماری کړې نه ډېر ډېر شوې نو بیا به چې د هغې د هغه ټایم مې معلوم کړو بیا چې بس هر چاته وم بس هغې له هغه ټایم نه پیسه ځان رارسوم ځان نه رارسوم یو پیره مې مله ګاډۍ تللې وه د دغه نه ټانګه تللې وه ټانګه تللې وه دې دغه نه نو بیا په شا کړه دا لیدو نه مې په شا کړه چار پریزه ورته وایي چا ته ورسېدم که نه هغې پورې خو زه دا نه یم چې زما په شا څوک شته او ملګان پېنځه شپږ ملګان وو بابا هم را سره زما پیر صاحب کابل واجي ناست وو بس هغه چې ناست وو نو چې څنګه چار پریزه ورنږدې شو ما ته وایي بچې وایي ځان درته دروند کړم
یره ته په خدای باور کړه چې بس په دې مخ په غاړو خپل چرته نکړه ما وی غره باندې پاسه پروت یم از ما بابا ته وی ولې وته ځان در نه په خپل محبت راغی دی وی دا خلوم به ځل چې دومره په شار ور من تا ته پته نه تیم په لار سو ځله بدلې یو بدلې بس بل ملنګ رانه وسه بداسه چار بیل سره وته ټانګه کې بیا کې نه سم نو هغه سره بیا به او چې دا ته نو دې پیخور کې پښوبک یو دغه پښوبک یو مورید و لوار سنوبر نه میو سنوبر نه میو نو په داغه درک داغه په داغه بناسو صحیح نو هغه یو پیرا ته وی ما ته وی دې تیرا کې شین روډ وته وی کجوره وته وی پای کې ما بابا مورید و سیدا زغر نه میو نو ما ته وی ملنګا وای جی قربان ولر څه سید دغر څه وای چې دوه سره ګرځه بابا غواړي نو بابا وته او کو دا نه نه دا غدي د اوس په ګرځه باندې څه پیږي او دا پولیس او دا افغان وته په یو څه ګډ په سړی فال څه لګي دا صحیح دا د کسه د دې کسه دا ول نه کې وې زما دې په غوځه کرځه می چوم دی لګم بس ما ته بچی وی خرابای دی مام سره خرابایو زو ته دا ز په خدای مې سپارلې مشور بس لنګ لاړ چې لال لال تور سره کجره تور سره سلته کې هغه ته مې دا چې بابا ګرځه غو سره دو سره ګرځه نو هغه بس یو ساده رو پاګی باندې یو سر اول نمبر او یو سر دریم نمبر دا مې اوس پاګی باندې ګډه وډه کړه او په خوده پلاستیک نو هغه خلی تیلې به دا کاغذ هغه خلی تیلې بس هغه دې ډک تار مو تیتاو کو او هغه دنه خو لکه ګټو دی باړې پورې خو ګټوان مراته پای کې نو تاسو یو شی مینه ولولې نو دلته بیا دې باړې کې بسونه ولاړو یو بل پسې لکه دلې به زر زر پته هغه هغه ته خو هغه هغه کسان هغه کوم چا سره ګرځره ما لازم نه ویل کنه لازم غندو وی چا سره ګرځر هغه بس ما غټ مې کو ساده مې ځنه تو کړو او لاس مې دغه فری او غل په سیټ نه اتوم الکه ګرځر بیا کلندر او ډرایور مې باوې دیګاړي کې ګرځر چا سره خیر خو ما غږ نه بزغلی نه سیم دغه بالین دې سره ته چرو دغه کسٹم والے وو کسٹمر چیرو هه جرو هه بس وی گاډي وستا دی خوګه بس گاډي کې گاډه گاډي هر زید هر چاله لکه لاندې باندې ټوله سړی مولا ټول خدې گاډي کټه برا با وی گاډي کې گاډي راځي او مخ کیږي صحیح او گاډي راځي او بس ملان غلي ولاړ دی لاسې داسې نیولې لکه سو کټم ولا ته لکه تاسو سر لاسې داسې نیولې خاډو غږته نه کوي او یاره دا پریو د کنزولو خیرونه دې خدای وساته توبه به دا کنزولو خیرونه دي دا هیڅوک جواب نشو کولی یو قسم خیر او کنزل کوي صحیح او بس هغه خیر دی او کنزل دی او زما په سر دی بیا ګاډي ته وختو دلته پاټک وته نوې کلی پاټک هلته چراله ته پولیس والے ولاړو پولیس والے ولاړو بیا هغه ګاډي وته یو پیزل سمټاګي بیا راغم یلا را کندل یو په دنور بیا چو صحیح یو خیره خیر بیا روان شو چیرې دبګړې ټول شو کنه دا ته کو شو ما چوک کې دا ته یو چوک دی دا چې په کوټه باندې دي او دا چې په دې په دې دبګړې ته لرلا ته چې ګورم مخامخ تانه دا اوس پولیس والے ولاړ دي نو راش په دې ډرو کنه نو اوس ما څه چلو کوم دان مې داسې نه کله یو خوا ګورم کله مې کوس دا پولیس والو چې لکه دې خوره شي سي سره وزان مې داسې نه غره زو دې کله یو خوا کله بل خوا یو یو قدم مخله ورورو یو یو قدم دا کوم کنه وزان سي کله یو خوا ګورم کله بل خوا داسې ګورم را ګورم وز دې پوه شم داسې مې ته شاته وکړه کنه دې رسو پاتې شو بد دا دې دې شوبې باندې یو نه داسې تللې دې یو نه دې بس هغه نه ته ختم پسر ګلانم او منډې میکړه ما یو خار دې خلک کوئی څوک کړو دي څوک لوي څوک باندې وي څوک بلکې کله شوبې هغه بارا ټول سره
نوته نیر نه مخته ټوب کو او ورکوشم او چې څنګه په ور دغه ور نه لوتم کنه دوان ور نه ته ور نه بس تر کې میرا نافې راشه بس ورنه ما ټیلې مې راکو ته مې کې هو ده ما ته بچي ما یا بابا ویرالي ما یا وسنګه مې چپټ کړې وې د بابا وای دا خو دې چپټ کړې و چې لیدلې و چې مې سره چل کړو وی چې یو خان ولاړ کنه پخپل او مې نو شو لیدې دا ما پټ کړو دا دا کرا دا دا زند کرا ماته بشک بشک پوهې د مزو بابا دا سی کرا ماتو صحیح او دا نغو نغو به بیا به اته مونږه غبر را تکل را کو کنه یو پیره ما بابا ته به ما بابا ته وی دې خپل چيلو ته بوتي بوته غره غره نشي نغې بابا ز خدا کې ګم نه دا سنو ورته وای الواته نور دیو ویزو هغه وی خک قربان بس موټر ولار و خاطر فوټیکل بنگلې تلار پر لاشانو مې دا فوټیکل بنگلې تلار چې کوته بنگلې تور بس چې څنګه بولنه هغه خو د بابا گاډي پیژندو بګې ټیلر کزو بس بابا ما پشاک بابا ویني تاسې ځه اوس ما ته په کور وردن نه یم وای کی بیبیا نه را پاتې سو د ما سر کته کړې دي ما ته وای وای ته وای دا دې خوندې نه دي وای دا څه خوندې کنه خه کینه زم بده اوس دې کته ګورم خدای پاک دې بابا دا درسه ته چلو کو خیر کټ کې کینه ته مو نه ته مغې نه ته څو چا په څو څو یو شی بل شی دا دا کې او زه اوس ناسم یو سر مې کټ کړې په دې کې هغه پټیکل دې مراغه بیا خیر بره ګړ او کله څو خوش پښو بیا ډوډې وخړه مست دې کې چې دې کېدو نو بابا ته